إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده موضوع اقدم زمان زلت رالي كلتي ماذا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يقول يو كتاب كلا لما خلال رالي ما سلي قول باقي كده قول مخي تراغي نما ده هم خبره چلي ملگرو تا ده خبر واضحش او غدا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وي إن للحسنة ضياء في الوجه وي كم سليت النيكياني كي نردب مخكي ونوري ونورا في القلب أو بزركي ميوراناي أو رزقي براخي وقوة في البدن وبدن كي طاقتي ومحبة في قلوب الخلق أو ده مخلوق ده دي إنسان سر محبتي ده يسون خي غزي كركلي غورا ده نيكي نتيجة ده ده چه نيكياني كي پا مخ كي بدي رنائي بزلكي بدي نوري رزق بدي پراخي بدن كي بدي طاقتي مخلوق بدي سر محبت كي فكذلك نبي الدغشان إن للسيئة سوادا في الوجه نو ده گناون ده لاسه مختورش يم مختوري دو گره ده مطلب نه چه يعني رنگي دي تورشي لكا تور رنگ والي چه نا اغد تور والي ده گناونوي وظلمة في القلب أو بزركي توروالي ووهنا في البدن أو بدن كمزوريشي ونقصا في الرزق أو رزق كي كميراشي أو دخلكو بزرونو كي لديس لسر بغز ودشمني يسو خبر عبد الله بن عباس كلي دي هو دير ناشنا خبري كلي نيكي سأسري أو دبدي سأسري اگر مختصر بیان کری من بخبر دی بدیان و ببارکی کو او دا گناون و ببارکی وکو وجه دا دا چی گناون ننسبا دیر شویری نیکیانی خوزان لیو موضوع دی نیکیانی کول و نیک عمل کول خوب بدیانی دیری شویری خواهشات چی نظر وچو لیکن فتنی دی او گناون دی دیسی خلق شدی چی دا گناو که اوسا پروائم نیشتی مرد گناو اوش و خبر ختم شو نا دا گناو یو اثر پریدی لازم بده یو اثر پریدی گو ریس معمولی خبر نا ایتا گناو کرد اللہ نا فرمانی دو کرد و خبر ختم شو دا پیغمبر خبر دی ونمان لخبر ختم شو نا خبر ختم نشو دا دی یو اثر دی چی اگر کی دیشی دق وقت کی راخ کارشی کی دیشی عروس تر راخ کارشی او یا با پا آخرت کی راخ کارشی خویوزی کی براخ کارکی گی وللہ المثل الاعلى اللہ خوچت مثال لے خواستی دو واضح کولو دا پار دا خبر او مثال بیانو ما یو سڑے پہ یو کمپنی کی کارکی پہ یوزی کی کارکی او دت دا کمپنی اگر مشر دا غزی مشر دا غپیکٹری مشر اغواتوی چی دا کار با نکی دا با کی دی مرا دا سکرٹ خبر خونه دا اکم کار نچی ما نکڑو اغی او کو و دا کمی چی وطویلو اغی با نکو دا کار دا دا نفرمانی دا دی مشر دا اسی نزی نو کی دیشی چی تنخوا رتلو وقتی تی دا کٹ کی تا دا کار نکڑ پیسی و دا کٹ کی او کی دیشی دے بلکل دا دی کمپنی نو باسی او کی دیشی دا اثری چی دتا بیا پا دی کمپنی کی ترقی نمیلوی مخ کی نزی سنس اثر خود دی کار شتی گی نا
دا خواسی اگر دنیاوی مثال نور دنیا بسی و مثال ویسی خوشی و دینداری او دا دین طرف تراشی نو جی تک گناونا که استا سخیل لجرا خبر دا قشن پاتی شو دی بس اثر نی اثر اشتی یا اس رخ کارکی یا اروس تا رخ کارکی استا پدی جون کی یا پا آخرت کی رخ کارکی او زمان دی خبرو کنن چی تا کمی خبری کوم دا زرد دا کمی ندی که بسو چوکی چی گناونا سنگ تبایی راولی پا جون کی اکثر ملگری دیر چی دی آغا دا شکایت راولی چی رزق کی تنگسیا داو جسم می دیسی داو پلانه کار دیسی داو پلانه دیسی ناغ دیرو جواب بندی ننی بین کی توستا ملاوش حاصل دا خبر داشو چی گناونا دا اثر لری دا گناونو یو تیاره دا اپا دی مخ راشی پا دی بدن راشی آغا پا دی زلب اندی راشی او حدیث کی دا دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی کل یو انسان گناو کی نکتت نکتا سودا فی قلبه دا دا پزرکی یو تک تور تک بکیوشی معمولی نکا چرت دا توبوی ستا و دا گناه پری خودا دا ختمی دا خواسانی خواسی معمولی انتا که تک بس ختم شی کچھتا دے بسی بلا گناو کی لگ توروالی لگ نور شی بیا بلا بیا بلا بیا بلا تردی چی دے دا زرر طول تک تور شی او زنگ شی دا زرر زنگ شی بند شی تال شی دا طول خبرت اللہ پا قرآن کی اشارہ کردی دا اللہ عذابون و سزاگانی دا پا یو طریقہ باندی نیدی یو سزا چلی ورکی غدار چی دا انسان دا زرر زنگ کی زنگ کلا بل ران على قلوبهم اللہ ویدی چلا حق نمانی کنا زون زنگ شوی ختم اللہ على قلوبهم اللہ مہر و پزون دوی باندی یو مہر لگو لومی او دقشان دلتا نزلت توریدا افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها تعالی و تم اللہ لگی نو یا زر توری ده یا زنگی ده زنگی ده او یا مهر لگی ده او یا تاله لگی ده والله یا دی عذابونو نمانگ بچ کی ده سخت عذاب ده چی زر دل ختم کی بدن ختمی ده ایس خبرانه ده یو سره پا کٹ که پروت ته بدن ریجی او ختمی گی او دوری گی او زر جونده ده ده سره پا اوچت نعمت که ده یو سره روغ رمد گرزی تتز یو برز یو چغی و یو مند و یو دنیا دا پارا اس لئے ختم دے دے بغت عذاب کے پروت تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویدہ زلچ کل تور شی نو دے دیسی شی لکا گلاس یو لٹکے دے اگر سر دے والا کتا کو کتا اسے دے والا برکڑا نو دقشن دا زلچ شی دے تب یا خکار بدخ کاری او بدوتا اگر تا خخ کاری گناونو تا خخ کاری او خخ کارو تا گناخ کاری او تا غلط کارخ کاری پای بوری خاند گناونا چابی دا دا دی مصیبتونو او دا دی هر سا دا کم چی با دی انسان بن رجی دا دی چابی دا سلو چی دا خبر کم چی که رجی دا دی چابی دا دا پا قرآن که اللہ سبحانه تعالی کرده وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُصِيبَةٍ او هر مصیبت چی تاوستر آرسی یا اللہ وجه سده فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُم اللہ وی دستاسو اکڑی دی تاسو کڑی دا کارونا دستاسو لسونو دا کار کرے ہیں دا سچی رازی بتا باندی او دا سحالات چی بتا باندی دی دیکھ استاخ پل لاستے وبلزك اللوي وما أصابك من سيئة فمن نفسك اللوي كس غمون دبان رازي ستكليفون دبان رازي فمن نفسك دا استاد خبل زان دا تربنا را كارت اللوي كابن عزيز سنر اول
وبلزك خوازها ومن أعرض عن ذكري او چاچ مخواله والله زماد الدين مخله ول الدين داني لازم چی تبوج الدين ما نما نه سره قران نه مخواله عمل پینکی حدیث نه مخواله عمل پینکی دل د احکامات مطابق جون نتی ری فان له معيشه ضنكا الله تنگ جون ولا زور کوم نو ز جون تنگ شو د سد لاسه د اعراض دلاسه چې هغه د کړې د الله د دین نه هغې دلاسه ژوند تنګ شو دنکه زړه یې تنګي بدن یې تنګي د هر څه پیره تنګ شي دې ګناهونو دلاسه یعنې شرطین یو کروړپتي لکپتي انسان په زور راځي چې بېدینه او د ده نه تپوس کوو چې ته به دومره مال کې خوشحاله یو که نه بیا د جواب ته واوره یو غریب انسان په زو چې هغه دیندارې دنه ته اوس کو په دې غربت کې ته خوشاله یو کنه دا غریب سړی د خپل ایمان سره په دې غربت کې خوشاله ای هغه مالدار سړی په دې خپل مالداری کې دی د غمونو نه ډک ژوند هغه وجه ګناهونه دي د الله نه فرمانی زمونږ خبرې ته غوږ کولو کې د الله نه فرمانی ذلت دی ذلت په ژوند کې په زندګۍ کې ذلیل وګرځي عمرله چې کله د الله سبحانه وتعالی خبره دینه منله پردې به دنه اوچتې شي پردې الله ګوره موږ پټ کړي وو په موږ یې پردې راچوري دا پردې اوچتېږي هله چې کله ګناهونه ډېر شي یو فایده ده چې ذکر کوم آدم علیه السلام ته الله ویلي وي ونې ته به نږدې نه ورسي شیطان دوکه کو وسوسې ورته واچولې او ونلا ورغ الله بدت لهما سوآتهما خکارش عورتون دا غوی پا عورتون لپاس پرده پرتوا آغا عورتون ال خکارشو چی کل آدم علیہ السلام آغا ونی تنیجدی شو دا کمی ونی نچی اللہ سبحانه وتعالی منع کلاو دا خو آدم علیہ السلام خطات وشوا شیطان و تقسمونه و خلو و باقی کراغه خدا زمان استاده کم گناهونه چی دیه چه من لگیه و ده سهر نماخان و پوره داو با منوانی کم پرده پریدی ده یو کور نه جنهی تختی ولعیاذو بالله ده دی کور نه پردهو چه تشوکنه زرد لکل در کوم با دی کور که گناهونه دیر کی یعنی ورشو بسی یو سړی وشر می دو د خزی دلاسا زد للی کل در کوم دا سړی گنانگار ده ورشوی گوا یو سړی وشر می دو پا لور باندی یو سړی وشر می دو پا زوی باندی یو سړی زد خراب شد طولو پا مخ که در طول وزه دا پرده چی تو چه تشده دا گناهونه چی دا گناهونه چی دیر شی کنن بیا با کشم یو خواه آقا گناهونه چی هر انسان پا گناهونه که واقعی ده خو نیک انسان آقا ده که گناه دی چه تهوشیم نو بیا واپشی اللہ تا اللہ بی پرده ساتی و حدیث که در ازی چه قیامت پورو چه کل دا جهنمی انسان پا اللہ پا سراش اللہ با توی پلانی پا پلانی وقت پا پلانی تیم که پلانی زمان که من تا دا گناه نو کری دی بو یا اللہ ما نو کری گناهگار ده ناغ گناهونه علت الله با مخکم کهی و سره چه با سبا نیادت شی کنه ده بین پریری الله سعان تر ده منافقان و بارک ناشنا خبره که با سورت المجادله که یوم یبعثهم الله جمیعا چی کل الله را پاسی ده طول او ده منافقان و من لا تودری فيحلفون له كما يحلفون لكم سنجي دوی پا دی دنیا کی بدرو قسمون خوری تقشا قسمون بدا اللہ بمخکم دا ظالمان خوری ویحسبون انہم علی شیح او گمان بدے چی منگ بیو غٹ کار کی لگی یو زان باوس بچ کو نو دا انسان چی جونی پا گناہونو کی تیر کردے دے اللہ بمخکم موی ما گناہ نا دے کردے اللہ با دی خواہ نا دے کردوی نانا میرے کردے دا دا بدن کرامن کاتبین او دا زمکا او دا حرسو بگواک
پردی بتی اوچتی کی دا آغا مخلوقاتو پا مخ که دا آدم علیہ السلام نوالا قیامت پوری چی سمرا چی ذکر ابراہیم علیہ السلام چی دعا غختلی و نیو دعای بگی دا غختلی و وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبَعْثُونَ ما مشر مو پا آغا رضی اللہ کل جلا خلق و طول و دری گی تا چی پا دغور شرم چا اللہ دن پردو چا تکی طولو پا ماخ کی وست من اللہ پردہ چا ولی دا گناہونا کی وسپری دا گناہونا او خبر دیتا مرسو چا اللہ دن پا دنیا کی پردو چا تکی و پا آخرت کی دن موچا تکی دیتا خبر مرسو دا اللہ دا صبرنا غلط فائدہ ماخلا افا امینو مکر اللہ اللہ وی خواہ لکه دا اللہ دا عذاب نتاسو پا امن کی شوئی چرا اللہ راوننی وما مستی و بتا کی خرازی نا بلکه تبت دا ہوئی چی دا اللہ رحم و کرم دا چیزی راوننی وما او پر روان چون که با احتیاط کوما دا دیر خلق دیگ که دو کشیوی دی گناونو که براتی یا اللہ راوننی وما او چا تا پتنیش نن پتنیشی سباب پتولگی دی پولو تا گوره او که بدی دنیا کی پتاونه لگی دکنه آغا قیامت پا آغا محشر باندی بی اللہ را اوخی او دیس بر اخکاره کی چی اللہ دا آغا زلت نمانگ لری ساتی دا هر انسان دا دقی انسان کناتی تا با جنده لگی دری چی دا پلانه ری دا پلانی زوی ری او دا غدر او دای دوکد او دای گلوون لری وی نیراشی وی گوره ال تا ویسنگ پتے ال تا خود سید سب بانی مانی بولی دلت خبر بولی دلت بس کی نو دا پرده دا مانی اللہ سا اچولی دا وس دا پزن دقشن ساتلو یو طریقه دادا چی دا گناون نورو پری دا نو دا اللہ دا پرده بم پاتیش او دا جنتی چی پا اللہ پسرش گناون خوتی شوی جی اللہ او توی پلانی او پلانی تیم پلانی گناه دی کرو او یا اللہ کردی مو اللہ او توی زکردی دا دنیا کی مدبانیم پرده چولی نند بانی ما چومز جنت اگر پرده چی بکم اللہ چولی و اگر بی پاتیشو خبرم دی پوری رواغ استا چی دا گناونو دلاس دا انسان نا پردیو چتی جونی تنگی کی چی اللہ دن پریدی دا اللہ احکام نمانی اللہ سبحانه وتعالی دا پا جون کیو تنگسی آراولی کمزی کی چکینی پر یادو نکی بدن دا کمزوری زره توری مخ توری رزق تنگی لیکن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ماغ قول اگر زمان دی بیان بنیاد دی پاقی میں شروع کرده دا خبر فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ غَيَتْ تَسْوَهُ رِدُكَ او سری بدانے چا با دی زمان خبر ختم شوا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَاهَا قامت بورز با اللہ رون را پاس قال ربی لما حشرتنی اعما وقد کنت بصیرا یا اللہ زمان غٹ غٹ استرگی نن اغسترگی زمان کار نکی ولی جواب تا گور اللہ و تسوی قال کذالک انتتک آیاتنا و تا تدرغلی و آیتنا زمان بین اولکی دوستا پا مخی زمان دین پیغمبران واضح کرده علماء واضح کرده خود تاسی جر کردو فنسیتا وکذالک اليوم تنسا زماغ دین دیر کردو زی دیر کردو منن ما ایر کرده او چی دنیا کی اللہ ایر کرده کرده دنیا کی ندب و نمونوت تبایید بیدی سخیل لی چی پا آخرت کی دی اللہ ایر کی پا آغا ورس چی اللہ یو انسان یر کی چی دا جنت و دا جہنم پیسل کی گی اللہ وی دے ما یر کرے کم زین پا دبان دے برحم کی گی رحمان ذات وی دے ما یر کرے دا گناونا انسان تبا کی دا نوح علیہ السلام قومولی تبا شے سیچ تبا کرے گناونو تبا کرے فرعون او دا غل اخکر دا چی بدریاب کی غر کی گی دا سدل ایسا گناونو دل ایسا عادیان چی تباشیوی دا گناونو دل ایسا تباشیوی
سمودیان چې تبا شوی د ګناونو د لاسه تبا شوی د لوط علی السلام قوم چې تبا شوی د ګناونو د لاسه تبا شوی دی هامان او قارون چې تبا شوی د ګناونو د لاسه تبا شوی ابو جهل ابو لهب چې تبا شوی د ذلیل شوی د رسوا شوی د ټول د ګناونو د لاسه سناشنا خبر الله سبحانه په قران کې کړی دا فکلن اخذنا بذنبی الله هر یو ګرما په ګناه کې رانی ولې داسې مینې رانی ولې فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا وبازو مده کانو باران کړو ومنهم من اخذته الصيحه وبازو باندې چغه راغلی وه ومنهم من خسفنا به الارض وبازو په ځمکه کې ننویستی دي ومنهم من اغرقنا وبازو چې دینو په اوبو کې غرق کړی دي او تباه کړی مې دي وجلی مې دي وما كان الله ليظلمهم نو الله جل وعلا ظلم كانوا لا ظلم كانوا ولكن كانوا انفسهم يظلمون او يدخل زانون سر ظلم كانوا ددي غناون دراسا غناو دراسا تباشي موت ده فرعون قيس بربره قصه تبديلي بموتا كرانه وسط د سمودیانو قصه چې وور د عادیانو توبه الله توبه استغفر الله استغفر الله وسنا بي دين خلق تیر شوی دی به زما کا باندې سیدا خو ته خو ته فائدہ واخله کنه د سمودیانو ولې تبا شوی د الله نه د بل لږه کې تبا شوی تر الله نه مانی نو تبا سنگ باندې شي خو یو شی دی د فرق کله کې دی شي چې ګناه په سومره درجه کې دا د عذاب به کمی کړي بیا جدا مسله ومن عامد الجناح خبره كود الله نا فرماني الله نا فرماني غوي كري التباشي الله نا فرماني تكي تبم تباكي اغ تبايك بو دنيا كي او تبايك با اخرت كي كورونا زمنگا گر ور شي وي در گناونو دلاس د كورونا اوراني ده دم د گناونو دلاس د کورونو کې دنه د خزي او د خاون په منځ کې جګړه راتله دام د ګناونو د لاسه د طلاق او مسلې ډېرې ده د ګناونو د لاسه د پلار د بچو سره نه لګې ده د بچو د پلار سره نه لګې ده د ګناونو د لاسه رور د رور سره نه لګي خور د خور سره نه لګي د خپلوانو د یو بل سره نه لګي د ټول د ګناونو د لاسه ګناونو غټ اثرې وره ځکه سلفو به دا خبره کوله وی کله چې زه من کور ته ننوځو او په دغه ورځ ښځه زما خبره وانوري نو وی ښځې ته څه نه وایم خو ځان له غلی کینم دا ټوله ورځ د سحر نه راسټارټ شم سوچ کوم چې ما نن کومه ګناه کړې ده چې ښځه زما خبره نه اوري داسې ژوند او سوچ پکار دی ښځه ولې زما خبره نه اوري سي جلی اخر ګناهونه یې ده پکې زما بچی ولی زما خبره نه اوري ګناونو د لاسه نه اوري زما د رونو سره رور ولی کمزوري کیږي د خپلوانو سره خپل ولی کمزوري کیږي یوازې پاتې شوم د ګناونو د لاسه دې ګناونو اثرې ګوري سم معمولی خبره ته ګناو کړو خبره ختم شو د کورونو چې تاسو کوم نن سبا اینه یو په دې کورونو کې کم حالات روان دي زرد په الله قسم خورند الله په کور کې ما ته چې کمی مسلې او څومره ته پوسونه راځي په دې کې نیم ته پوسونه 50 فیصد ته پوسونه هغه د کور مسایل دي ټول خزه وي زما سره د خاون نه لګي خاون وي زما د خزي سره نه لګي مور پلار وي د بچی را سره نه لګي بچی وي د مور پلار را سره نه لګي د وي خزه طلاق ومه اغه وي ما متلاق وا خزه وي ز طلاق غواړم خاون وي زه نه طلاق ومه 50 فیصد مسلې چې ما ته راځي غم دقه مسلې دي یوجه ګناونه دي یدي وجه ګناونه دي ظهر الفساد في البر والبحر اللوي فساد خارشو فوچه كم پلم دكم بما كسبت ايد الناس دي خلقو جي سكري دا غيدا لسا ليذيقهم بعض الذي عملوا دا سجر دوي سركي اللوي دا اغسدي جي دوي كري دي بعض الذي عملوا او دا اللا رحم تقول بعض الذي عملوا لکه داغه باز بدله دستا نور کله
بالکل منگل اگر سرا کولا چیر سمنگ حق داریو گنا نبی با سر پاتی شوی نبی زمکی با دی مخ باند دم دا اللہ رحمت دا دی گناونو دلیسا اگر نیکان خلق چی کم منگ سر دی اگر بکیم تباش ام سلم رضی اللہ عنہ ویچی ما دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر اوری دلی و امام احمد و امام طبرانی دا روایت روڑا دا صحیح حدیث اذا ظهرت المعاصي يجد غوكي دي كلجي قنون الدير شو في امتي زماب امتك عمهم الله عز وجل بعذاب من عندها اللو بعذابون الاولي بطول بير اولي ام سلم هو يا رسول الله اما فيهم يومئذ اناس صالحون يا رسول الله بدغ رزب نيكان خلق نينا جعذاب رزي بطول باند رزي نيكان بني اگو تی ولی بنی نیکان با پکیمی نو یا رسول اللہ نو دا نیکان خلق سو گناہ را پا دوی سنگا زاب رایسی ویوصیبهم ما اصاب الناس اگا عذاب با دوی تم رسی کم چی با دی خلقو باندی رازی ثم یصیرون الى مغفرت من عند اللہ و رضوان بیا با اللہو بخی نگا نیکان با تی اللہو بخی خو کم وقت چی تبایی رازی با دی تبایی کی با سر شاملی گی تبایی که اسرا شاملی زما استاد گناونو دلاسا نیکان خلق کم تبا کیه زما استاد گناونو دلاسا نیکان خلق خبری دا زناور او دا سارویم تنگی گوره با دوی بانی مصری اوز دا گناونو دلاسا باران نکی چی باران نکی دا گناونو دلاسا نقصان شتی که نسارو تا شتی دی زما کتم نقصان شتی اوزا که او حدیث که دار ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی وی ملے ضروری قبر اللہ ولی وی یا با دمشی او یا با تی دمشی یا با دمشی او یا با تی دمشی یا با دمشی دیس با دمشی جنت تا بلارش یا با تی دمشی دا سڑے گنانگار دے دا سڑے دیسی دے چی کمزی تزی دا اللہ نا فرمانیانی کئی دا دلہ سے تاسم پا مصیبتونو کرا گیر شویئی نچی دے مرشی نو تاسو با دما شئی یو حدیث کی دارا جی چی گٹی اوونی بتیم دما شئی دا گٹی اوونی دام زمان ستا دا گناونو دلہ سے تنگی گنا موتا کو نا فرمانی موتا کو اثر پا گٹا و پا ونا و پا ساروی و پا زناورو کو سوچی که چی بتا با سمرا سر کئی چی آل تأثرو کو نو پا موتا باندی با سر نکی دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ما روایت تے ناشنا روایت تے غوگو تکیر امام بن ماجر رحمه اللہ راولے وی چی اقبل علینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم منترا مخاموش و دا خبر اکرا وی خمسن پینز خبری دی اذا ابتلیتم بهن و اعوذ باللہ ان تدرکوهن پینز خبری دی چی کل رالی پتاسو کی اوی پا اللہ پوری پنا نسم او پنا غالم دا اللہ نا اللہ تاستوی نغد ندر رسی او چی تاستوی وی ننی اکمی خبری دی لم تظهر الفاحشة فی قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا ده ترجمة بغور سر ووري ها كديش بدي عربي ما تنتا سنية بوشي وترجمة ووري هر آغا قوم چه فحاشي بكرا خكارشي أو دوي خخكاركي خكولاوي كي اللہ پا دوی کی دیسی بیماریانی راک کارکی چا غد دوی پا پلار نکا کی نوی خیلیم دیدی خبریت دیسی گناونا چا غد پلار نکا نپی جندی دا کمی بیماریانی چنن سبایی دا مشارانو پی جندی دا بیماریانی با وقت کیوی وشتی روزانه نوی بیماری روزی دامنی چی بیماریانی کمی روزانه نوی تبا حیران شی چی کرا دا بیماری دا او صاف واروی پلانیت دا دا مشکل لی دا دا مشکل لی دا دا کم زیر دا بیماری اندی سر علی فحاشی عام شوی دا گناونو عام که دو دلاسا
دا بیماریان راغلی دی او وی کله چې ښکار کی ښکار ور د موبایل او د انټرنیټ او د شې سپټ دی ښکار نه ښکار د لس عذر نه فرمانی کی به دې ته وکی دی ولم ينقص المكيال والميزان او کله چې یو قوم په ناب تول کې کمی زیاتې شروع کو دوکی دراکی شروع کړي الا اخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم وكلت يقوم كما زياتي شروك بناب طول كي نو بدوي بان بقحتون رازي بدوي بان دوي تبد رزق كما رازي او كم باچا ومشر چي بدوي بان رازي خبر دوي سر الظلم كي مشر او بچا چې په کم تاکل کېږي هغه به ظالمی د دوی حقونه بخوري د دوی حق به دوی له نور کوي رزق به تنګيږي قحطونه به راځي پسلونه به خرابيږي درسه دلسه د کوم ګناه دلسه ناب طول کې کمی زیاته چې نن سبا عام ولم يمنعوا زکاه اموالهم او کله چې دوی منکو زکات زکات نه ورکو الا منع القطر من السماء اللاب بباران بالکل بند سوال بزلی کی درز دیر قومونه خو وسوم زکات نه ورکو الله باران را ورینو د سم مطلب شو هم دغه کی مخک رسول سموي ولولا البهائم لم يمطروا او کچته د ساروینه باران پینه کی لږی بکیګم د سارو د لاسکی د دې زناورو د لاسه کیږي ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله او چې کله دوی هغه لوزونه مات کړي چې کومې د الله سره کړي د الله د پیغمبر سره کړي او نافرماني شروع کړي د الله او د الله د پیغمبر الله به د بهر نه یو دشمن مسلط کړي الله به یو دشمن مسلط کړي او چې کله د دې مسلمانانو مشرانو فیصله د الله په کتاب باندې نه کولی الله سبحانه وتعالی به د مسلمانان په یو بل کې وخالای دا پنځه خبرې رسول سم ذکر کړې ټول ګناونه دي ټول سری ګناونه دي او به په کتاب سوچ کوي چې د ګناونو د لاسه الله سبحانه وتعالی څنګه سزاګانې ورکوي وكتبنا له في الالواح من كل شيء موعظه الذا موسى عليه السلام بارك وي مولوي تختي وركدي تختون مراد سدي تورات كتاب الله وركدي الله يباغي كي نصيحتنا من لكليو او نصيحتنا مولا وركدي خا بعض مفسرين ذكر كي وي نصيحتنا سو اخو دير اوغد نصيحتنا خو باغی کی دا خبر لیکلی و او داو تو ویل شیو چې اے موسی علیه السلام او اے د خلکو ته چې زما بندگی دی کای ما سره دی شریک نه جوړی او کچې ته ما سره شریکان جوړ کړو نو دا خبره د دې زما د غضب سبب دی او لعنت په زبر د خلکو باندې وای ما یوې په کې دالی کله جا چې اے موسی دی خلکو ته دا وای چې زمانہ فرمانی نه کوي او کچې ته زمانہ فرمانی شروع کړ نو زه به خپل نعمتونه بند کما زه به خپل نعمتونه دا به بند کما د خوازیه چې د نعمتونو د بندیدو وجه هغه څه ده هغه د ګناونه دي د انسانان ټول یو شان نه دي کم چې ګناګار دی الله د ډیرو نعمتونو نه محرومه کړي او کم چې مؤمنان دي دیندار الله سبحانه وتعالی غوی له پراخه نعمتونه ورکړي د دې ګناونو د لاسه زمونږ بدنونه کمزوري کیږي څنګه بدنونه کمزوري کیږي حدیث ته استعمالون د سحر منځه زین کی برزی او چوونه کی سستی وای د په بدن کې دا دلیل له بده منی چې ګناونه کې نو ستاسو بدن کې به نقصان وي
کم سړی چې سهار مونږ ونه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی د بدن کې سي د دبو بدن کې سستی خبیث النفس کسلان په بدن کې سستی دردونه د هیڅ کار نه یعنی یو مونږ پرې خو ده و تا کی ده فرق راولی چې سړی سهار نه د شپې پورې ټول ورځ او شپه په ګناهونو کې اړي د دبو بدن به سهاري د دبو بدن به خرابېږي او که نه ښه دا خو د بدن مسله شوه یو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وی یو کس په رسول الله پسې راغی وی یا رسول الله هغه پلانې نه دی وی نام لیله حتی اصبح ټول شپه دو تهجد لپاره نسی وی ذاك رجل بال الشیطان فی اذنیه وی دا خو هغه سړی دی چې شیطان د ده په غوږونو کې مچازي کړي وي نو چې شیطان په غوږونو کې مچازي وکړي ته د دومره عبادت نه منع کړي تهجدو ته د پاسېدو توفیق تا ته نه میلاوي دا د ګناهونو اثرات دي د ګناهونو د لاسه په رزق کې کمی راځي اکثر خلک زما خوا ته راځي وظیفه راکړه زما رزق کمزوری رزق ولې کمزوری دی حدیث ته غوږ کېده امام ابن ماجه رحمه الله راوړی ثوبان رضی الله عنه وی ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه وكلنا كل انسان ده رزق نه محروم شي ده سد لاس ها ده گنا ده لاس کتا سو ده غوړی چې تاسو ده رزقونه پراخ شي کنه او الله ده پراخ رزق درکی نو گناونه به پرې دی ها به دې ته ګوري د ګناونو د لاسه به خلک تاسو ربو غوس کوي او محبت په سره نه کی حدیث کې دا راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم وی ان الله اذا احب عبدا دعا جبريل کله چې الله د یو بنده سره محبت کوي جبريل علیه السلام ته आवाज وکي وتوي اني احب فلانا فاحبه زه د پلاني سره محبت کوم نو ته سره مکوه وی فيحبه جبريل نو جبريل علیه السلام د انسان سره محبت شروع کی بیا هغه په اسمان کې اعلان وکړي د نورو ملایکو ته الله ګوره د پلاني سره محبت کوي تاسو ورسره کوئ فیحبه اهل السماء اسمانونو والا بیا د دې سړي سره محبت کوي ثم یوضع له القبول فی الارض بیا د دې سړي دپاره الله د دې مسلمانانو په زړونو کې محبت پیدا کوي کله چې تاسو یو انسان وینئ او د دین سره تعلق او خلق وسره ډیر زیات محبت کوي د دلیل له پدی باندې چې الله د انسان سره محبت کوي بلی دی په عکس باندې دا ووري و اذا ابغض عبدا دعا جبريل فيقول اني ابغض فلانا فابغضه د پلاني سره الله وزر پلاني سره بغض کوم نه مې د خوخ جبريل ته سره بغض کوه نو جبريل وسره بغض کوي بیا غ اسمانونو ولا ته یغ ټول وسره بغض کوي ثم توضع له البغضاء في الارض نبي ادم مسلمانانو بزون کې د سره هغه بغض واچولې شي لچا وسره نه لیک یک یواز د ګناونو د لاس چې څومره ته الله ته نږدې کیږي د زړونو خدای الله په لاس کې دي کنه الله به د خلکو د زړونو ستاسو طرف ته راړي او څومره چې الله نه لري کیږي الله به د خلکو د زړونو ته نه لري کیږي د ګناونو دا اثر دی چې د الله د بندګۍ نه به دي منع کوي او زه یم که دقه یو نقصان بیان کوم دا کافي دی مخکې حدیث تیر شو کنه مانځه در پانه سي تهجد له شیطان د په غوږ کې مچازې کړې وجه دا و چې د ګناهونه کړي دا کافي نه ده ځکه امام حسن بصري رحمه الله پسې یو کس راغی وی هر شپه تهجد کوم پرون مې ونه کړو اوس موږ ګناهګار خلک یو که څوک راته دې سه پرون مې ونه کړو موږ وایو زه شکر نور ورځ خو کې بیا کوه هغه ته وی نور کله تهجد کوم خو امام صاحب پرون مې ونه کړو هغه ته ګناهونه به ډېر کړي وګوره الله نه غواړي چې دا ګناهګار ماته ودرېږي د دې سوچ خبره ده چې الله ته نه خوښي چې ته د شپې را پاسې وغه ته ودرې الله نه غواړي چې ته ته ودرې دا معمولی خبره او دا کوم چې را پاسې درې دی ولاړ له الله ته الله غواړي چې دې ما ته ودرې
الله غواړي چې د انسان ما ته سجده ولګوي، الله غواړي چې د تلاوت وکړي، د خپل الله نه غواړي. دغه شان ګناه یو اثر او نقصان دا دی چې ګناه ګناه پیدا کوي، ګناه ګناه پیدا کوي. زه له هغې یو مثال درکړم. یو سړی دی دروغ وي، دروغ ګناه ده که نه ده؟ ګناه. په دې دروغو پسې بیا دروغ دي، دا بله ګناه ده. نو ګناه پیدا شوه د ګناه نه، ګناه پیدا شوه د ګناه نه. ها نن سبا خو دا موبایل او انټرنیټ ډېر دی، په دې به مثال وکړي چې خبره ښه واضح شي. ټوله شپه یو سړی ناسي موبایل ته، په دې کې چې هر څه ګوري ګوري، دا یو ګناه ده. دا ګناه بچی راوړي. هغه ګناه دا ده چې تا د تهجد نه منع کوي. بچی دا شو چې تېره څه نه منع کړي د تهجد نه. خاصی جو سره خو تهجد خو مستحب دي، څه واجب خو نه دي، نو څنګه ته دې ته ګناه وې؟ مونږ به چې سید دینه به غلي شو سحر منزل پا نسیدې. ګناه نه ګناه پیدا شو که پیدا نه شو؟ د ګناه نه ګناه پیدا شو. ستا د ګناه د موبایل د کتو نه شپې نه وخته پورې او بای کې جریبې څه کتلي دي، هغه به جدا مسله ده. هغه ګناه نه دا ګناه پیدا شو چې سحر منزل پا نسید. او به دې سزا دا به تفصیلي مسله ده. لنډه ده چې ګناهونه د انسان بیخ بنیاد وباسي. ګناهونو یوه تیاره ده چې هغه د ژوند ټول تیاره کوي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې حال بیان کړی د ګناهګارو او د هغه انسانانو چې هغه دیندار دي. للذین احسنوا الحسنى وزیاده، کم خلک چې نیکیانې کوي الله وایي زه به ورته جنت ورکوم وزیاده. او زیادت دې ته وایي حدیث کې راغلي چې د الله دیدن به ورته نصیب کی. ولا یرهق وجوههم قتر ولا ذله، الله وایي په مخ به نه توروالی راځي او نه به ذلت راځي. يا لولي أولئك أصحاب الجنة، لو جنتيان دي بجنتيان وزلتنا رجل. والذين كسبوا السيئات، أو صوت شي بقولونو كبراتي دي توكيد. وترهقهم ذلة، لما كي جزاء سيئات بمثلها وترهقهم ذلة. دي بزلت كبرتي. ما لهم من الله من عاصم. سوک بنی چې الله نه بچ کی. دا مخونه به دسی توری د ګناونو د لاسه. کأنما اغشیت وجوههم قطعا من الليل مظلما، الله وی دا مخونه به دسی توری لکه ته چې د شپې د تورو تیرو ته ګورې دغه شان به دا مخ توری. اولئک اصحاب النار، دا جهنمیان دي. ځکه د ګناونو د لاسه دا تیری په سړي باندې راشي چې مخ تور شي، بدن تور شي، زړه تور شي، د الله نه سړی لرې شي. الحمدلله زما په دې باندې یو تفصیلي بیان شته، کېدی شي تاسو اورېدلی د ګناه اثر په یو انسان باندې، چې لکه په دې انسان باندې کمی چې کوي، د ګناه اثر په کور باندې، د ګناه اثر په معاشره باندې، چې دغه معاشرې سره څه کېږي، په کومو کې چې دا ګناهونه عام شي. سبحان الله، یو حدیث کی درجی گورا دی نشنا روایت تو دیتا غکی دی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی کل الناس یغدو فبائع نفسه فمعتقوها او موبقوها، سحر چی هر انسان را پاسی نو دید اخپل نفس خرسی، یہ ازاد کی دا جہنم نا او یه تباکی به جهنم که. سهر چی موتا را پاسو که نه، نو زمان پا میشن که دغه دو دی، یا به دا انسان خپل نفس ازادی ده جهنم نه، او یا به تباکی نه نباسی به جهنم ته. استا خپل مرزی ده چی تا دا نفس دا شیطان نزاده او کنه، دا جهنم نزاده او کنه، استا خپل مرزی. خو باز آغا دی چی دا اللہ دا بندگی نه ازاد دی، نو دیسو خونی شی که دی چی دا اللہ دا بندگی نه با ازاد که، نو ازاد بگرزی دا اللہ دا بندگی نه چی دا ازاد که، نو دا شیطان بندگی با بیا که.
او جهنم ته دی ورواچو چې دی جنې دی آزاد کو. د الله سزا د ورکی چې کله د الله نه تختی کنه د الله نه نو د مخلوقاتو په بندګۍ کې بدین خلی. او چې کله دی صرف د رابطه د رب العالمین سره وه یوازې د هغه سره دی رابطه وه نو بیا به د الله سبحانه وتعالی بل چاته نه پرېږدي. زما ټولو ورونو ته خویندو ته او ملګرو ته د زړه د کومې نه دا نصیحت ته اګر که دا نصیحت داسې عارضي ونته کې مخې ته راغ او دغې د لاسې چې ما د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما دا قول یو کتاب کې مخې ته راغې نه ما وی چې د ملګرو ته د ګناهونو مباره کې نصیحت وکړو نو دا زړه ته دا خبرې کوزي کوي او دا ګناهونه ټول پرېږدي. خصوصا دا نوی کال شروع شو د محرم میاشت او بیا الحمدلله نن روجم ونیوی شو تیر شي کال ګناهونه بدل الله وبخې ته یو نوی ژوند شروع کړه. دا نه چې روجه دې ونیوه او کال هم نوی شروع شو حال ستا هغه دی هغه کوم چې پوخانی و نو هېڅ تبدیلي په تا کې رانله. اصل تبدیلی دا ده چې زما او ستا حالات بدل شي د ګناهونو نه نیکیانو ته. الله سبحانه وتعالی دې زمونږ په ژوند کې دغه تبدیلی راولي. الله سبحانه وتعالی دې مونږ د ګناهونو نه لرې ساتي. الله سبحانه وتعالی مونږ له توفیق راکړي چې مونږ توبه وباسو خالص توبه وباسو. الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې په دې مبارک جمعات کې مونږ یو ځای کړي او دغه شان دې الله سبحانه وتعالی مونږ په جنت الفردوس کې یو ځای کړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.